سلام په کوم وخت کې ایجاد شوی دی؟ د انسان ابتدا چې د کوم ځای نه ده، د انسان د تخلیق او د پیدایش ابتدا چې د کوم ځای نه ده، دا قضیه نه د سلام ابتدا ده. چې کله آدم علیه السلام الله پیدا کو، آدم علیه السلام ته الله وایي مڼې که لاړ شه په پرشتو باندې سلام واچوه. آدم علیه السلام سلام واچو، السلام علیکم. فرشتو ته په هغه وخت کې د جنت ماحول دی. د آدم علیه السلام د پیدایش زمانه ده. فرشتې ورته په دې الفاظ باندې جواب ورکوي، وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. نو دا سلام دا د جنت تحیه ده، دا د جنت تحفه ده. اولنی سلام چې اچولیو هغه آدم علیه السلام په فرشتو باندې اچولیو، او فرشتو ورته داسې جواب ورکړو، وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. پیغمبر علیه السلام مبارک یو صحابی دی، عبدالله ابن سلام رضی الله عنه. عبدالله ابن سلام وی زه یهودی وما او د یهودینو عالم وما، و چې کله مسلمان شم ما د پیغمبر علیه السلام نه اولنۍ خبره چې اورېدلې وه هغه مې دا اورېدلې وه چې دا پنځه خبرې وکړي، یا ایها الناس افشوا السلام واسولوا الارحام واطعموا الطعام وصلوا بالليل والناس نيام تدخلوا الجنه بالسلام. وجزم مسلمان شما ولنه خبرت ماذا اورید روا، يا ايها الناس اي انسانانو افشوا السلام، سلام خور کي، معشوم باندي سلام، نوجوان باندي سلام، بوډا باندي سلام، سور سړی با په پیدل باندې سلام اچي، پیدل سړی با په ناس سړی باندې سلام اچي، ناس سړی با په ملا سړی باندې سلام اچي، سور با په پیدل او پیدل په ناس او ناس په ملا باندې سلام اچول. یو سړی جمعات ته راننوځي او په جمعات کې څوک نه وي، کور ته ننوځي او په کور کې څوک نشته، دکانې کولاو کو، سکول ته لاړو، مدرسې ته لاړو، څوک نشته، د دې د پاره هم سلام اچول پکار دي. سلام به داسې اچي، السلام علینا وعلى عباد الله الصالحین. جمعات کې څوک نشته دی ورانه نه وتلی، څنګه سلام به اچي؟ السلام علینا وعلى عباد الله الصالحین. کور ته ننه وتلی، الله جل شانه ته د سلام مکمل ثواب او اجر درکئی. یو ځل په مدینه منوره کې سلام کم شوی و، پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام به صحابه کرام صرف د دې لپاره ایستل چې تاسو ځئ په بازارونو کې صرف سلام اچوئ، بس نورې سم نه کوئ، د دې لپاره چې د سلام دا مسله دا مشهوره شي. اهلی تمدن دنیا، اهلی تمدن دنیا او د جاهلیت د زمانی دنیا، دا غوی سلامونه ډیر بدلو. د اهلی فارس سلام سو، اهلی فارس دا غوی سلام دو چی چاته به سلام کو، لاسونه به وته ورچول، لاسونه به داسې ورواچول، دا غوی سلام. اهل کسرا دا غوی سلام دو چې غوی برالل نخپل وزیر تا او خپل بچا ته به سجده لګولا. دا اهل حبشی سلام دو، اهل حبشا دند جاهلیت د زمانی سلامو چې سلام بیا چونو پسینه باندې به لاسونه کې خودل، او زمنګ خلکم پسینه باندې لاسونه کې چې سلام کوي پسینه باندې لاس کوي. الک دا د جاهلیت د زمانی رواج دی، دا د اهل حبش رواج دی. او اهل روم هغوی به چې سلام اچو، نو د هغوی د سلام طریقه دا وه چې د هغوی په چې په چا باندې به سلام اچو، د هغه په اوږه باندې به لاس کېښودو. د اهل مجوسو د سلام طریقه سوا، اهل مجوس چې د اور عبادت کوي، د نمر عبادت کوي،
دا غوی دی سلام طریقه دا بچه غوی با آواز کو هزار سال جیو هزار سال جیو زر کال دی اللہ تعالی جوندر کی هزار سال جیو زر کال دی جوندے ہو سی زر کال جوندے ہو سی او زمانگ دی پخوانو پختنو سلام سو اچاری ابل بوتو بیل خچاری اسلام چې لانور غلی د عربو د سلام طریقه مختلفه وه عربو به داسې سلام کو انعم صباحا انعم صباحا سبا دې خوشګوار شه سبا دې ښه شه او انګریزانو چې به سهار کو نو ویل ګوډ مارننګ او ګوډ نایټ اسلام رالو او اسلام د جنت سلام را کوس کو دنیا ته د سلام صحیح طریقه څه ده زمونږ ټول خلک داسې سلام اچي اسلام علیکم اسلام علیکم په یو کتاب کې منشته ده د اسلام علیکم دا معنی الله دې مړ کا الله دې تبا کا سلام علیکم الله دې تبا کا الله دې غرق کا الله دې هلاک کا الله دې مړ کا دا د اسلام علیکم معنا ده منګه ټول خلک داسې سلام اچو نو چې د ورځې درته سل کسان د مرګ خیری کوي په سلو کسانو باندې سلام اچي او سل کسان به تا باندې سلام اچي او د ورځې درته سل کسان هم د مرګ خیری کوي او د هلاکت او د تباهۍ خیری کوي نو ستا بلکه سر او تندی به دې ولګي نه لګي د سلام دوه طریقې دي السلام علیکم او دویم سلام علیکم قرآن پاک سلام علی الیاسین سلام علی ابراهیم سلام علی موسی و هارون په پیغمبرانو باندې چې سلامونه چولې شوې دي په قرآن پاک کې دغه الفاظ راغلي دي سلام علی ابراهیم سلام علی موسی و هارون سلام علی الیاسین نو السلام علیکم د همزی سره او سلام علیکم پسین باندې زبر ویل به یو سلام داسې دی چې پاغی باندې لس نیکۍ ملاویږي یو سلام داسې دی چې پاغی باندې شل نیکۍ ملاویږي او یو سلام داسې دی چې پاغی باندې دیرش نیکۍ ملاویږي السلام علیکم یو صحابی رالو سلام واچو السلام علیکم پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام او فرمایل ویل عشرۃ لسی یوڑی بل رالو اغه سلام واچو السلام علیکم و رحمۃ اللہ ویل عشرون شلی یوڑی بل رالو اغه سلام واچو السلام علیکم و رحمۃ اللہ و برکاتہ ویل سلاسون دیرشی یوڑی السلام علیکم عشرۃ السلام علیکم ورحمت اللہ عشرون السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ والسلاسون صحابہ کرام تپوسو کو ویل یا رسول اللہ پا مقصد بانے پویا نشو ویچا چی دا سلام واچو چی السلام علیکم دا تلسنے کئی ملاو شوی چاچی وسا ورحمت اللہ یوزے کا دا تشلنے کئی ملاو شوی چاچی وسا وبرکاتہ یوزے کا دا تدیرشنے کئی ملاو شوی وستاسو خوخه ده که لس نیکی گتای که شل نیکی گتای او که دیرش نیکی گتای سو نیکی گتو سو نیکی با گتو انشاءاللہ دیرش السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ پورا سلام ده فرشتو سلام ده ده اللہ پیغمبر پا دی بانی ده دیرش نیکو اعلان کرده ده او که السلام علیکم در ده سختی نو داسم ویلی شي سلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ او کټیم د سره بیخی مختصری صرف دام ویلی شي سلام سلام او په سین معنی به زبر وی سلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ او څنګه چې پتا باندې سلام سوکوا چی په خلو سلام چول سنت دی
او د سلام جواب ورکول واجب دي خو یو سو سنت دا سیدی چې هغه د فرض نم اوچته درجه لري پای کې یو دا سنت دي سلام چول سنت دي خو دا د فرض نم اوچته درجه لري ګوره د فرض نم ډیر ثواب لري ځکه چې ته په شابانی سلام واچې هغه به تا ته جواب درکې نو جواب ورکول خو واجب دي نو سلام اچول د یو واجب حکم د پوره کولو لپاره سبب شو وسیله شو ذریعہ شو د دې د وجه نه سلام اچول سنت دي خو لیکن دا اجر او ثواب لري د فرضو نه لکه څنګه چې تا ته څوک په خوله باندې سلام ووایي دا غي جواب په تا باندې واجب دي دا قشان دي که څوک تا ته په میسج کې سلام درولېږي دا غي جواب ورکول په تا باندې واجب دي یا به ته جواب لیکي او یا به په خوله باندې دا وایي چې وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته چا در باندې سلام را ولېګ پلانکی در باندې سلام ویلې دي پلانکی در باندې سلام ویلې دي نو څنګه جواب به ورکې دا چې څوک شته دې چې ما ته وایي چې دا چې جواب به ورکې نه کنه دا امیان حضرات یادوما زمیداران باباگان نوجوانان پتا سو کی دی سو کو وای چتا باندې چا سلام رولی گو الک پلان کی در باندې سلام ویلې دینو سبا ورته وې دا مونږ ځان ته مسلمانان و یو د سلام چلم ناراض ها مونږ دا خلیم کولا وکو مونږ وی یال ایمان پسې نه پیګو تعالی د سلام جوابم نظر زی ماړه لګدا گریوان کولاو کا او پدې کې لګ سوچ وکا تاله دام نه درځي او سار غرمه ما خام لګې وی آل ایمان په سبانه پیګی نه آل ایمان تا ته سلام جواب وسه پورې تاله نه درځي نو تاله بس درځي دا خلصان نه ده دا خلصان له پسټک باندې و خو دا جبه د ځان نه پرې کا چې تاله سلام نه درځي او عالم پسې غیبت کول تاله درځي د سلام جواب نه درځي او چغل خوري خو کولای شي د سلام جواب نه درځي او د عالم پسې کنځري خې کولای شي خودکشي وکړه ځان مړکا چې تاله د سلام جواب نه درځي او سار غرمه ماخام لګې او کمنټونه کې دا چلې واغه چلې او د سلام جواب نه درځي چا در باندې چې سلام راولېګو آی کوئی پلان کې در باندې سلام ویلې دی امیر صاحب جواب بدا سی ورکې وعلیکا وعلیه السلام لگزور سره خو یوای نو کار بسیت نو جوانای زکات و باسی و علیک و علیه السلام صحیح شو